د کینیډا یو کې یو اس ای دن بیس ویزه څنګه کیږي دا دن بیس ویزه تاسو څنګه حاصلول شي د دې پروسس څنګه د دې طریقه کار څنګه دا په څومره ټیم کې ملاويږي په دې باندې خرچه څومره راځي کوم کوم قسم کاغذونه دلته پکاري نو دا ټول سیزون او ډسکاسو په دې نه نه ویډیو کې او تاسو ته په اخیره کې دا هم کومه چې تاسو دا دن بیس ویزه څنګه حاصلول شي او په دې باندې په اصل کې خرچه څومره راځي نو ټول ډیټیل ګورو ویډیو ډیر اهم ده په دې ویډیو کې ټول ډیټیل ګورو ویډیو د اخیره پورې وګورئ نو دن بیس ویزه چې کوم دی نو دا کیږي څنګه په دې باندې اول ځان پوه کړو د دن بیس ویزه چې کوم وی چې کلم تاسو چرته دی ایجنټ خاله ورشي او تاسو ته وی چې را زه کینیډا ته ځم یو کې ته ځم جرمني ته ځم هر ملک ته تاسو یادوي نو هغه تاسو ته وی را دې ملک ته خو ویزه نه کیږي او دې ته خو د پاکستانیانو ویزه پاکستان پاسپورت باندې چرته دې ملک ته ویزه کیږي دړه دړه چې کوم دی نو ریجیکټ کیږي تا بری ته جوړی چې ته وسه په ډیرو پیسو باندې خبره وکړي نو ته به ته دا مجبورن وی چې را چې څومره پیسې مې لګي زه به دلته درکم خو په ډن بیس باندې مال کار وکا نو بیا چې هغه کله ستا سدې باندې خبرې ترې کوي نو هغه به ستا نه تپوسونه کوي هغه به ستا معلومات کوي ستا بیک ګراؤنډ به معلوم ستا بیک سټیټمنټ به معلوم وي چې ته سکے چې کله ستا بیک سټیټمنټ دا لږ سترانګ وي ستا کوالیفیکیشن سترانګ وي نو ستا سره بیا په کمپلیټ په ډن بیس خبرې وکړي زه به دلته کومه او چینی نو تا ته به ووایي چې بس زه به دلته ټرای وکړم او که وشو ټیک دو کنو ته به دومره فیس جمع کړي د ډن بیس ویزې لپاره چې کله تاسو د ایجنټ څخه خبره کوئ نو هغه به ستاسو نه د 20 لک د 30 لک روپو ډیمانډ کوي چې په دومره باندې به موږ تاسو له دا ویزه وکړو حالانکه که موږ وګورو په افیشل ویب سایټو باندې چې کوم د دې ریټ مینشن شوی دی ورته چې کوم قیمت دی نو د هرې ویزې چې کومه نارمل ویزه وي هغه ته اپلای کړي د کینیډا کوم خبره وکړو نو د هغه چې کوم فیس دی دا 180 کینیډین ډالر دی او کله چې ته هم دغه یو ایجنټ لمر شنو هغه ستاسو نه لیڅو 200 ډالر تاسو نه 200 ډالر لې تاسو ته وي چې زه بدل ویزه اپلای کوم کو ویزه دراله خو دا کومې باقي پیسې چې دا به د ویزې نه بعد راکړي او کو ویزه درانله دا کومې 200 ډالر چې دراکړي دا پیسې ستا لاړې دا موږ جمع کړي دا به ته واپس نه ملاوي ته به چېرې 200 ډالر او دا خو چې کم دی نو 40-50 زره روپۍ خولې دا خو هیڅ نه دي او دا سړی زما سره دومره هغه چې مال په 14-15 لک باندې یا په 20 لک باندې ډن بس ویزه کوي دا خو سره زره ته به بس ټیک دی ټیک ده چې ته دومره زما سره حقیقت کړم بس دغه دې لاړ شي حالانکه دې چې کوم پیسي نو هغه 180 ډالر دغه ستانه والی 200 یو ایس ډالر نو هغه چې کوم دی مکمل ځان سیو کی کله چې تاله ویزه اپلای کی هغه ویزه کو راشي خو دا هغه چې کوم دی نو نقصان شو غته الډي یو طرف ته پیدا شو چې ستانه پاک هغه پیسې بچاتی دویم چې کوم دی تا ته به وې یاره دوه میاشتې بعد تاسو به رنګ کی چر راشه فلانکی سیب ستا چې کوم دی ویزه وشول مبارک دي شو خپل پاسپورت راوړ خپل ډاکومنټس راوړ او تا ته به وې چر ته کم آفر لیٹر راغلی هغه به تا درکړي او تا ته بویرم بیسې ته لاړ شه نو تا لا به کوم دی ویزه ولګي بیا چې کله ریجیکټ کیږي چې هغه خپل پیسې سیو کړی مطلب ستانه 200 ډالر اغستی الډي 180 ډالر پیسي نو هغه چې کوم دی په دې کې مکمل سیو دا په کیو روپۍ نه ځکه پیسې چیزی نو هغه بس تا لاړ کو ویزه وشول او کوونه شو نو دا چې کوم دی نو هغه نقصان هغه ته نه کیږي هغه تا ته کیږي اوس دن بیس ویزه منګه څنګه حاصلول شو او آیا ډن بیس ویزا په حقیقت کې کنا نو ډن بیس ویزا چې کوم دی نو دا په حقیقت کې د ایجنټان نشي کولای ځکه چې په دې ایجنټانو کې د هیچا چې کوم دی نو د تریز وی د ماما زیرور په دې امبیسانو کې نه دی ناست چې غولا ویزا ورکي او نو په دغه ملکونو کې دا چېرته په غټ غټ پوسټونو باندې غټ غټ وزیران دي غټ غټ منسټران دي چېرې هغه ولې وزیر وباسه ولې ورکي نو دا هیڅ حکم نشي کولای دا چې ته کینور ډیر لپاره څه سیزون لري چې هغه به ته خیال ساتي یا خو چې کله د ورک پرمټ لپاره یا د ویزټ ویزې لپاره دا کوم قسم ویزم ته اپلای کړو آنلاین اپلای کیږي ته د یو کې لپاره اپلای کې ګورنمنټ ډاټ یو کې ډاټ کام چې کوم ویب سایټ دی دا ګورنمنټ ډاټ یو کې هغه ته لاړ شو پای کې او هر قسم ویزې چې اپلای کې ټول ډیټیل پای کې موجود دي ته د کینیډا دا اپلای کې کینیډا ډاټ سی افیشل ویب سایټ دلته لاړ شو او هلته اپلای کړه چې کوم قسم ویزه اپلای کړي آنلاین په کور کې چې کوم دی دا کیږي ایجنټان چې تاله دا کوم ډن بیس ویزه اپلای کړي ستا هغه پیس والی او په نیمه ګنټه کې چې کوم دی ستا فایل تیار کړي بس اپلای دی لو کې بس هغه نه باقي څه ختمه او سر ورځ کې واپس ایمیل راشي چې ایمیل وتره شي هغه یاره تاسو ورین کوی چې راشه بس ویزه دی وښکله دا شان ته دی یو کې دا پاره کې سوري دا یو اس ای دا پاره نو ڈی 160 پام چې کوم دی نو لارج آنلاین هغه فیل کړي او چې قسمت مو ویزه به مولې کې بس ډایرک یو کې ته یو ایس ای ته ځي نو دا چې کومه ده ټول سیزون آنلاین کیږي د کور نه ته په خپل کولای شي په دې کې د یو قسم ایجنټ ضرورت نه چې په خپل باندې دا پروسس کړي په باندې ستا چې ټیکټونه ورسم کې کنه غونډه بر 5-6 لک روپۍ نه ځي چې د ایجنټ په دغه باندې کې ایجنټ بستانه چې کم نس کم 40-50 لک روپو پورې د عمر پیسې بغستانه ډیمانډ کوي د بستانه غواړي نو دا چې کومه ده
ټول یو فراډي یو قسم جن فالم مور دی دا ویزه چې کوم دنو ټول انلاین اپلای کیږي او انلاین تاسو دا اپلای کولای شئ دغه لپاره چې کوم دنو دغه نارمل پی سي چې دغه کیږي نو دا ډن د سوزي چې کوم د مکمل فراډي زما موبایل ان باکس کو تاسو ته مو خو دو په دې باندې به هم چرته ویډیو جوړه کوم ته ګنشمیر کسانو دار لګري چیرې د خدای بلا ایجنټان نو هند زمنګ نه دا ټریول ایجنسن والا چې کوم دیو زمنګ نه پیسې هغه ستر چانه 4 لک روپے وایله چانه 5 وایله دا خاص کردا غنوالي کم خلک چر دې ملک نه بار دي مسافرینو کې دي اڅوک په سعودي کې چوک په خاطر کې اڅوک په دوبه کې په دې ټول ملکونو کې دي دا غونې چې کم نه دا پیسې وایله چر دومره پیسې وایله دا دې د پاره دا دې د پاره نور هغه پروسس ولې چم نه کوي نور دې چې قسم چکرونه مکمل وځي او زه دې ویډیو نه بعد ماتم ټلیفون غنښ مې سٹارټ شنو چې ماته په دې بار کې چې کم نه کال نه کې هیڅ قسم سروس منګا دا نه ورکو خپل سترنګ سیو جوړ کړي سترنګ کور لیټر جوړ کړي هغه چیر چرته جوړا وای کوئی منګ دې له جوړو منګ سره رابطه وکړي دا منګ په دې له جوړ کو پروفیشنل سیو کول لیټر دې نه علاوه نو قسم سروس لپاره اوس رابطه مکوي نو دغه چې کوم دی جوړ کړو دا دغه کاپیانو ته دړه دړه اپلای کوي په دغه ویب سایټ باندې کوم سړی ته ما یا د کړ په دې باندې دړه دړه اپلای کوي په خپل ورته جواب پر لټ ملای شي چې کوم کاپنی سره تاسو کاغذونه مې چوغو متاثر شي په پریو کې په تویزا ملای شي په پریو کې بس چې کوم دی ارزم کیږي نو د دغه نه بم بچي او بل چې کوم دا دغه طریقه کار دی د نام ځانو ساتي په ان لیگل طریقه باندې چې کوم خلک یورپ طرف ته کوشش کوي تاسو په لیگل طریقه باندې کینیډا ته یا یو کې ته تل غواړي دا کوم ویډیوګان چې راځي یو د کینیډا دا یو د یو کې دا دوه ویډیوګان تاسو وګورئ او په لیګل طریقه باندې بغیر د پیسو په پریو کې کوم تاسو د دوه ملکونو ته تشه نو په دې دوه ویډیوګانو کې ډیټیل دی کینیډا ته تل غواړي د کینیډا شوقینه ستنه او هم یو پروګرام نه اتکل داګه پته پنت تاسو مکمل په پریو کې تشه او کو تاسو غواړئ چې موږ یو کې تل شو نو هم یو پروګرام نه اتکل د په پریو کې کوم تاسو یو کې ته هم تشه 1000 کپنه نه چې کوم دی دا کړی دي مختص کړی دی لپاره دا ویډیوګان وګورئ او د دې نه علاوه تاسو ته سوال جواب تاسو په کمنټ کې تاسو سم شي کولای موږ کوشش کوو چې تاسو سوال جواب درکړو ډیر زیاته مننه